عزتمندو یو ډېره خطرناکه ویډیو، یو ډېره د مسلمانانو د ضمیر د جنجوړولو دپاره اسرائیل په یو ځای کې فوجیان لګیا دي او د هغوی سره عام سیول دي او په یو ځای کې لګیا دي، هغوی خپل یو د غانې پروګرام جو حملې کېږي او ماشومان پکې ټوکړې ټوکړې کېږي، د هغې جشن منوئ او بیا په هغې کې یو نظم ویلی دی او په هغې نظم شروع د دې نه کړې ده مسلمانانو چرته دی ستاسو نبي، را دي شي ستاسو نبي دې موږ نه ستاسو بچ کي او بیا مسلمانانو ته وایي بس ستاسو نبي ستاسو مدد له نه شي راتلی. دا عزتمندو هغه جمله ده چې کله صلاح الدین ایوبي واورېده، یو جرنیل برنس په نوم باندې هغه د مسلمانانو یو د حج قافله لوټ کړه او د هغې نه پسې چې کله لوټ کړه یو حجي له په مخ باندې سپېړه ورکړه او هغې په قید کې بند کړه او د سپېړې سره یې ورته ادعوه محمدکم ینصرکم، اواز کا خپل نبی محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته چې ستا مدد وکړي تا مانه بچ. خبره رسېدا یو غیور جرنیل ته چې د چا ځمکې نه وې، د چا پلاټونه نه وو، د چا په ارباو کرباو باندې په دې کې نو مشغوله چې زه د مسلمانانو جرنیلم، زه به چرته سوسایټۍ جوړومه، زه به چرته دا مال و متا راغونډومه، زه به د پاکستان په کومو ادارو باندې خپل ګرفت مضبوطومه. هغه صلاح الدین چې په عمر کې ورته مقد حج ملو نه شوه، حج بیت الله لم لا نړه او چې کله جنازه پورته شوه او دا مبارک کله وفات شو د کفن دفن پیسې هم د په کور کې. دا د مسلمانانو جرنیلانو چې داسې جرنیلانو ټول عالم کفر به لړزېده. چې کله صلاح الدین ایوبي ته پته ولګېده دا مبارک بیمار شو د ډېر تکلیف د وجې، زه ژوندی او زما په وړاندې د حضور علیه السلام په شان کې داسې خبرې کېږي، داسې نه دي لکه د دې بې حس و بې ضمیر غوندې چې په ذات خبره راشي په یو کور کمانډر هاوس باندې حمله وشوه غوبل دی لا نه ختمي، لا تکلیف تک در تکلیف دی. زما د محبوب علیه السلام شان کې خبرې کېږي که د چا پروا هم شته او که یو جرنیل پسې خبرې کېدي سبا ما موچت کړي د دې ځای نه، اوس هم په موږ باندې فیار ټول هم د دې خبرو دي، دوی دا کوي ولې موږ یې دا ضمیر جنجوړوي چې آخر ته د مسلمانانو جرنیل یې، ته د مسلمانانو بادشاه یې، تا سره غوري شاهین او ابدالي او حتف دي، تا سره خالد او زرار ټینک دي، بیا به دې نومونه هم په دې نومونو باندې نه یې ښودل، چېرته دا خپلو نومونه به دې ولی ښودي والله که چا د دې دا نوم هم په خوله باندې اخیستی وی. څومره د افسوس خبره ده عزتمندو، صلاح الدین ایوبي ته پته ولګېده د ډېر تکلیف نه بیمار شو، چې بیمار شو نو هلته رومیان او د هغوی ټول چې کوم مذهبي خلک وو هغوی ټول په خپل عبادت خانو ته راغلل او لګیا سرونه به یې وال او دعاګانې به یې کولې چې خدای دې مړ کا دې وفات کا. حضرت صلاح الدین ایوبي وی یا الله مرګ خوش تا انکار ته نشتا او دې مونږ رستو کولی شو خدای دومره سوال زما قبول کا چې تر څو مې د دې ظالم نه بدله په خپل لاس باندې نه اغستی، چې تر څو مې په خپل لاس باندې د سر نه قلم کړی نو ترک کې وخته پورې خدای ماله مرګ مراوله. مجاهد والله دعا قبوله کړه ټیک شو، پوره 19 میاشتې په دې کې تېرې شوې، 19 میاشتې د مبارک ځان سره عزم وکړو او تر هغې وخته پورې به تر هغه ټیمه پورې به زه اوده کېږم نه کټ کې اوده کېږم نه چې تر څو پورې د حضور دا ګستاخ ما په خپل لاس باندې نه وجل، تر څو پورې ما بیت المقدس نه آزاد، تر څو پورې ما اذان په مسجد اقصی کې نه اورېدل، تر څو پورې ما دې په خپل لاس باندې نه وجل کې وخته پورې خدای پاکه ماله مرګ مراوله. مندو افسوس دا دی نه د 57 اسلامي ممالکو جرنیل نه قسم وخوړه نه یو خبره وکړه د غیرت چې آخر تر دې خبره راورسېده، نه د دې دپاره څه تیاري وکړه، نه قوم ته د تیارۍ څه پیغام ورکړه. افسوس عزتمندو صرف اور صرف دا دی چې جرنیلانو له خوب نه ورته، صلاح الدین ایوبي له خوب نه ورته او تاریخ گواه دی چې 18 میاشتې څه د پاسه صلاح الدین ایوبي ملا نه ده لګولې، خوب به ورله ورغې په ناسته باندې سوجوټي ووالې، په ناسته به خوب برابر شو، بیا به پاسېده وی به ډېر لوی قرض دی را باندې او قرض کم دی. هارون الرشید امام مالک رحمت الله تعالی علیه نه تپوس وکړو وایي که چېرې د مسلمانانو د نبي ګستاخي وشي څه پکار دي مسلمانانو له؟ هغه مبارک یو جواب ورکړه، ورته فرمایي ما بقاء الامة بعد شتم نبیها، بس امت دې بدله والي، که بدله نشي اخیستی نو بیا به څه چلو شي؟ ورته فرمایي چې بس امت دې بیا مړ شي، دا خو د سره ژوندي نه دي، دا خو مړه دي، مردگان دي ټول، دي کې څه پاتې شو چې د خپل نبي بدل وانخلي، د هغه تپوس ونه کي، لہذا مړ دي شي بیا ټول، بس تپوس د دې د سره د ژوند څه حیثیت پاتې نه شو. افسوس دا د قدردانو افسوس چې نن امت په داسې مرګ باندې مړ پروت دی چې چاته پته هم نشته چې څه کېږي، هېڅ څه پته هم چاته نشته.
सलाहुद्दीन अय्यूबी आगा मुबारक खूब न दे करे, आराम न दे करे और मुसलसल च कम दे पदे तकल के च कल बदा जालिम जमा मखिल राजी कल बद दन ज सर कलमोमा और च कल इज्जतमंद वरो रसेद और बैतुल मक़दिस से फतह को तारीखी उरजवा अल्लाह पाक मुसलमानान ला मुजाहिदीन ला कामयाबी वरकड़ा और कल द मुबारक पर बैतुल मक़दिस के कदम के खौद और ब्याद अजान आवाज़ शोरोश हो सलाहुद्दीन अय्यूबी ददी मुबारक मलगरी फरमाई च दस नाशना मंजरो च पटोल बैतुल मक़दिस के ददे मुजाहिदीन ज़ुलून अदा सी ऊँच ददे अजान दौरे दो सरा च अजान शोरोश हो वही ताबवे दा ज़ुलून चिरीदा ददे खपल सीनों न बहर तरह दस यो अजीब जोश हो दस यो अजीब जज्बावा दस यो अजीब वलवलवा से सोचो कह कना का अल्लाह और चरता जमुंग पर जुन के रावली अल्लाह दे जर रावली चदा से जुमे और रजी और जमुंग मुन्स पर मस्जिद अक्सा की भी और अल्लाह कदा नामुमकिन अदा या मुश्किल खबर अदा दा खुशबाम की चुम्मत मुस्लिम द जिहाद ऐलान की मंदो चकला वाला द मुबारक रागे वाम फैलान ओ को हालान के अगी असुनत मुसलमानान विनु की गर्जे दल चिकल अगी कब्जा करे हुआ खुदा खुद इस्लाम हुसन दे चिकल इज़्ज़तमंद आम माफ़े ऐलान ओ को दा मुबारक गर्जे दो और यो कस पस गर्जे दे चिदा कस चरता दे हत्ता च बोर्नस जर्नल व तरा मखामक्श और चिकला व तरा मखामक्शो सलाहुद्दीन अय्यूबी द अस न राकुशो तुर रावागस्ता द मखी तवदरे दो वी बदबख्त तावी हुजूर मुबारक दे यादव च चरता दे च जमुंग मदद हुजूर शान खुवरा उल वरा दे दागी मुबारक शान डेर कोरता दे खुवे फरमाइल व तना अनूब अन रसूलिल्लाह फिल इंतसार ले उम्मती खुनन दागी गुलाम स्ता पौड़ान दे वलाल दे खुकार द आका न दे दा कार द गुलामान दी च दागी द दर हिफाजत बकई दे इस्लाम हिफाजत बकई तुरे राउख कला वे द हुजूर शान वरा उल वरा दे तरा नजान बचका च द हुजूर गुलाम स्ता पौड़ान दे वलाल दे दागी न पसे ददन सर कलम को से वर को यो मरगरीला वर्तवी दा वाला और दा पदी टोल खेमो बांधे हो गरजवा और हर यो जर्नेल चिप खेम के नास दे दे और दाग मलगिरी कैदियान चिप खेम के नास दी अगी टोल तो यव खबर हो का चिद अग जर्नेल सर दे चिद हर चाद पार माफिश्ता द हर शख्स द पार माफिश्ता कुछ चाहे इस्लाम पोरे जमा जानान पोरे टोकी कड़ी दाग हालत बदावी लकदा जमा पौड़ान दे चेरे इज्जतमंद दाद जमुंग द असलाफो सलातीन इस्लाम शानो चागील दे खबरो ब्या खूब न दे वर्गले अगीला नन वल्ला ज़ल दर्दो की पदे हालात तो बांधे यो तरफ तो फ़लस्तीन द मजलूम मुसलमानान हालात गोरू चागी माशुमान जनाना मशरान कशरान उब निश्ता द जुन साद सामान निश्ता और दागे जुल्म और दागे जबर पडेर योन यो लोए इस्तिकामत सर मुकाबला कई और मुठे भर मुजाहिदीन अगी लग्या दी द इस्लाम पर ताकत बाने द इसराइल गुंदे चिजान ते सवेद आगी अगर टोल गुरूर पर खौरों के मिलाव करे दे अके इस्लाम लख पल योला जवाल कुवत वर करे दे ना न असबाब मोहताज दे न द वसाइल मोहताज दे दा अल्लाह पल यो कुवत पैदा करे दे इज़्ज़तमंदो अगी मुजाहिदीन हम कामयाब दी अगर द फ़लस्तीन मजलूमान हम कामयाब दी अगी खु गटले दा जमा उस्ताद पारड़े रलुया फ़िक अलमियदा द दे टोल इस्लामी ममालिक द पारलुया अलमियदा अवाग खलक चागी पखपल जानून बांध गैरत कवली शी खुदा अल्लाह दागद रसूल द दिन द पारा पके टक गैरत निश्ता पैमान दर तवैम कायनातों के दीन बांधे बेगैरत अनुसूक निश्ता अल्लाह करीम दी मुंगा ददा से बेहिस्सो ना द बेज़मीर नखलास की।